这些放点好啊，肯定是不在过高，大概还是不光的。Zakava kana. Thank you.
Da, tiris sara tak lagi kan? Tiris sara ni apa? Kalau nak tiris sara tu. Nak ambak kita ni dulu cete. Ya, tiris sara tak rawat esok dulu. Bos pun ada tu. Kujudan itu sih kau dah kira sara. Рот позиживался. آخری چات آخری سرده او بیا آخری سرده چون لری لری دی کنی نه بس آغاز کرونه دی و پس کرونه من لری دی دوستان می دیم اصلا اسنشیدن این گرد شپری لری دی چیره درا پیگرزی تو لکو تپتار گوری ده خیلی ده بگه سهی رپس کی نور داغ سالات. گانه وای که گانه گانه منامو. ایرنشتا ورزی دی واجی سرا دو آغا سیندارا کوشی ڈرلری لاری کرونا دی پغرونا کی وانی بوٹی خدا منا خواستا وانی بوٹی دی
سبادت بیری دی هر سبادت بیری دی چه موتیری دی؟ تیزی دست نم آخری دیده. دو آقا ده. یا سرایی من باشه یا یوبی سرایی. یوبی سرایی نو پسار بندی کرده. تاپ سار بندی. تاپ سار بری من نوشی. و دیگه دو غیر و خدمات کی لگه دی کلی بر رو میکنه. داره ورز راو خدالی. اون نه چیزی دیو.
دې ځبانه خلیل دی ډېر کور کړه خلیل دی دې ځبانه دا اوس درس کوله مخکي نه دی خلیل دی پر دې هغه وخت دمر سنو خلیل ته به داس راو شي کنه دا ټیکی مکی په دې کې وي کدي دا یو بي اي شي یو څه په دا ورته ونه څه پنسر دې دې شي یو زور شي دې دې یو بل څه کې شتا کنه او هغه دې زه رات نشم نه نه یو بل څه کې شتا کنه هغه را هروج کنه هغه نیو مری هغه ډلر دې هغه دا اوسه ګینټه نه زوت مزه بلا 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 دا بيزو تا وګورئ شو دا بيزي ګور دي سره سره وی ورکو دا بيزو تا
ויהיה בסוף שבוע. דרך את הנוסטים יגנה, לסופה שרעות שיגנה. ויש אולי את השתבר יעשרה.